سلام د دې مخه خبرونو ته خرغلاس و یان سمي ولا جلال زای. افغان حکومت له طالبانو سره هر ډول خبرې اترې د افغانانو له مشري پرته نه مني. افغان حکومت خبرداري ورکوي افغانستان اوس د تیرو لسو کلونو افغانستان نه دی او د سولې خبرې اترې باید د افغانانو په مشري وشي. د ولسمشر ویاند وی افغان حکومت تر اوسه په کومو خبرو کې چې د واشنګټن او طالبانو ترمنځ شوي هیڅ ونډه نه لري. نوموړی وایي افغان حکومت په هیواد کې د سولې او ثبات لپاره په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر له جوړېدو ملاتړ کوي، خو دا چې پکې د نورو هیوادونو لخوا له طالبانو سره خبرې وشي. په قطر کې د سولې خبرو لپاره له طالبانو سره د امریکا متحده ایالاتونو له هوکړې وروسته د افغانستان حکومت یوازې په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت په موخه په قطر کې طالبان ته د سیاسي دفتر له رامنځته کېدو خپل ملاتړ اعلان کړ، خو ټینګار کوي چې له طالبانو سره هر ډول خبرې اترې باید د افغانانو په مشرۍ ترسره شي. په دې سال کې چې له څه مودې راهیسې واشنګټن له طالبانو سره د سولې خبرې پیل کړي دي، د ولسمشر مرستیال له تولونیف سره په خبرو کې ویلي دي چې تر اوسه په ترسره شویو خبرو کې د افغانستان حکومت هیڅ ونډه نه ده درلودلې. بله، مذاکرات با مخالفین مسئله افغانستان از سوی برخی از کشورها صورت گرفته و تا به حالا که ما شما صحبت میکنیم این مذاکرات مذاکراتی بوده که در او جانب افغانی شامل نبوده، برابری افغان ها صورت نگرفته. موقف همیشگی ما در ارتباط به پروسه صلح و مذاکره با مخالفین مسئله افغانستان همیشه موقف ما همی بوده که هر نوع مذاکراتی که در ارتباط به پروسه صلح و اردن سال در کشور صورت میگیره باید این مذاکرات با مخالفین مسئله افغانستان به رهبری افغانها صورت بگیره. د ولسمشر کرزي ویاند وایي چې له طالبانو سره هر ډول خبرې چې د افغانانو په مشرۍ نه وي کومې پایلې به ونه لري او د افغانستان حکومت ته به د منلو وړ نه وي. باید مذاکرات با مخالفین مسئله افغانستان به رهبری افغانها صورت بگیره. اگر چنین نمیشه، یکی خو مورد قبول ما و مورد پذیرش ما نیست قسمی که شما گفتین، و دوم هیچ نوع نتایج مثبتی در پی نخواهد داشت. د ولسمشر کرزي ویاند ټینګار کوي چې اوس افغانستان د لسو کلونو وړاندې افغانستان نه دی. مگر قرار باشه که صلح در افغانستان تامین شوه، جنگ در افغانستان قطع شوه، در ارتباط اگر این مذاکره با مخالفین مسلح افغانستان صورت میگیره، جانب مطرح و مهم دولت جمهوری اسلامی افغانستان است که مذاکرات باید به رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان باشه. افغانستان امروز افغانستان 10 سال قبل نیست که به اصطلاح در او یک رهبری وجود نداشت، حکومت نبود، ارگانهای مهم دولتی وجود نداشت. امروز الحمدلله ما رئیس جمهور منتخب داریم، شورای ملی داریم، قانون اساسی داریم. در بده سال که چه تردی وړاندې ولسمشر کرزي ته نږدې سرچینو یو شمېر رسنیو ته ویلي چې ولسمشر کرزي له طالبان سره د امریکا متحده ایالاتونو له خبرو اترو ناخوښه دی، ځکه چې تر اوسه د افغانستان حکومت په دې خبرو کې هیڅ ونډه نه ده لرلې. د ولسمشرۍ ماڼۍ یو سرچینې العربیه شبکې ته ویلي دي چې امریکایي چارواکو د افغانستان حکومت ته ډاډ ورکړی دی چې په قطر کې د طالبان لپاره د دفتر په پرانیستل کېدو سره جوخت به خبرې هم پیل شي، خو د دې خبرو مشري به د افغانستان حکومت ته وسپارل شي. له دې سر جوخت د طالبان د ډلې مشر ملا محمد عمر له امریکا متحده ایالاتونو سره د دې ډلې د خبرو کول تاییدوي. دا چې د دې خبرو مشري به افغانان ته وسپارل شي که نه، او آیا واشنګټن به پخپله په مستقیمه توګه له طالبان سره دا خبرې پر مخ بوزي، داسې پوښتنه ده چې په قطر کې به د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر په پرانیستلو کېدو سره روښانه شي. له طالبانو سره د امریکا د خبرو اترو د موضوع له ګرمېدو سره واشنګټن پوست ایران په افغانستان کې د امریکا پر ضد د حساسیتونو پر راپارولو تورنوي. واشنګټن پوست لیکي ایران له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له شتون اندېښنه لري، او له همدې امله په افغانستان کې د امریکا ضد حساسیتونو د راپارولو یو پروګرام پیل کړی دی. په دې راپور کې ویل شوي چې ایران په عراق کې هم دا شان پروګرام پلی کړی و، څو له 2011 میلادي کال وروسته په نوموړي هېواد کې د امریکایي ځواکونو د شتون مخه ونیسي. په داس حال کې چې ټاکل سوې ده په نږدې راتلونکي کې کابل او واشنګټن د ستراتیژیک تړون په اړه سره هوکړه وکړي. واشنګټن پوست په افغانستان کې د امریکا ضد احساساتو راپارولو په اړه د ایران له هڅو پرده پورته کړې ده. واشنګټن پوست لیکلي چې ایران له پخوا راهیسې هڅه کوله تر څو له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د ایستلو لپاره یو پروګرام طرحه کړي، خو اوس دا ورځپاڼه په دې اړه د ایران له بې مخینې هڅو په اړه ګواښ کوي. د دې ورځپاڼې یوه برخه په افغانستان کې د ایران د اوسني پروګرام کړنې په دې توګه یادوي. د ایرانیانو دا نوښت له طالبانو سره د نږدې اړیکو رامنځته کول، افغان سیاستوالو او رسنیو ته د پیسو ورکول، او همداراز د فرهنګي اړیکو پراخوالی دی.
په همدې حال کې د ایران سفارت تلونیو سره پاړي کې دا خبرې پکله کړه دوی تر دې وړاندې د افغانستان دولت ډاډ ورکړی و چې په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو له پوځي اډو څخه به د هیڅ هیواد په وړاندې کار وانخیستل سي خو تر اوسه داسې انګیرل کیږي چې له 2014 میلادي کال وروسته له امریکا متحده ایالاتونو سره د ستراتیژیک تړون لاسلیک کولو او په افغانستان کې د هغوی اوږدمهال شتون یو شمېر هیوادونه اندېښمن کړي دي. تر اوسه هیچ چا د افغانستان په جګړه کې د اوربند مسله نه ده مطرح کړې او دا موضوع په پام کې هم نه ده. د طالبانو یو ویان ذبیح الله مجاهد وایي تر اوسه د ګوانتانامو له زندانه د طالب مشرانو د خوشې کېدو مسله نه ده بشپړه شوې، خو په دې اړه خبرې اترې روانې دي. بلخه واشنګټن هم ټینګار کوي چې تر اوسه له ګوانتانامو زندان څخه د طالب مشرانو د خوشې کېدو په اړه هیڅ پریکړه نه ده شوې. د دولت له وسلوالو مخالفانو په ځانګړې توګه له طالبانو سره د سولې خبرې په دې وروستیو کې خپل حساس پړاو ته رسیدلی دي چې دې خبرو ته د طالبانو لیوالتیا د تاوتریخوالو زیاتوالي له ځانه سره لرلی دي، لکه څنګه چې د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت په قطر کې د افغانانو په مشرۍ له طالبانو سره د سولې خبرو لپاره طالبانو ته د دفتر پر جوړېدو ټینګار کوي. له ګوانتانامو زندان څخه د طالبانو خوشې کېدل د هغوی له مهمو شرطونو څخه دي. د ګوانتانامو په اړه باید ووایم چې له نږدې زندانه د بندیانو د خوشې کېدو په اړه کومه پریکړه نه ده شوې. په قطر کې د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر رامنځته کېدل طالبان د سولې له خبرو سره نږدې کړي دي او همداراز د هیواد په جګړه کې د ښکېلو ډلو ترمنځ د اوربند رامنځته کېدل مهم پیژندل کېږي، خو د طالبانو ویاند وایي چې تر اوسه د اوربند مسأله د هیڅ یوې ډلې لخوا نه ده مطرح سوې. له ګوانتانامو زندان څخه د طالب بندیانو خوشې کېدل زموږ له مهمو غوښتنو څخه دي. دا موضوع تر بحث لاندې ده او تر اوسه وروستۍ نه ده شوې. تر اوسه هیڅ یوې ډلې د اوربند موضوع نه ده مطرح کړې او دا موضوع هم په پام کې ده. په دې وروستیو کې داسې رپورټونه خپاره سوي دي چې افغاني او پاکستاني طالبانو د یوې شورا په جوړولو سره ژمنه کړې ده تر څو په پاکستان کې له جګړې څخه لاس واخلي او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو په وړاندې جګړې ته پام وکړي. ویل کېږي چې د ملا محمد عمر دا وړاندیز د پاکستاني طالبانو د تحریک مشر ملا نذیر په سوهیلي وزیرستان کې د حکیم الله مسعود ډلې، د مولانا ولی الرحمن ډلې، د حفیظ ګل بهادر ډلې او د حقانی شبکې منلی او دا تړون یې لاسلیک کړی دی، خو ذبیح الله مجاهد د دې رپورټ خپرېدل د رسنیو یوه ادعا بولي. له افغانستانه باید امریکایي ځواکونو وتل په سیمه کې د بې ثباتۍ لامل شي. کریسچن ساینس مانیټور ورځپاڼه لیکي ولسمشر اوباما باید له چین او روسیې سره د مبارزې لپاره په افغانستان کې خپل سرتیری وساتي. بلخو امریکایي چارواکي وایي ټاکل شوی ده چې ولسمشر باراک اوباما نن په افغانستان کې د امریکا د پوځي تګلارې په اړه خپل له سره غور اعلان کړي. بلخو ګرجستان غواړي چې افغانستان ته 1500 سرتیری ولیږي. د کریسچن ساینس مانیټور وسپانی په وینا ولسمشر اوباما باید وپوهیږي چې له افغانستانه د ټول امریکایي ځواکونو وتل به نه یوازې په افغانستان بلکې په ټولې سیمې ناوړه اغېزه وکړي. په همدې حال کې امریکایي چارواکي وایي چې ټاکل شوی ولسمشر اوباما د پنجشنبې په ورځ د افغانستان په اړه پر خپلې تګلارې د بیا کتنې جزئیات خپره کړي. امریکایي چارواکي زیاتوي چې دا جزئیات په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د رقموالي او په افغانستان کې د دې هیواد د پوځي لګښت راکمېدو په اړه دی. اخوا د ګردستان حکومت هم پریکړه کړې چې افغانستان ته 1500 سرتیری راولیږي. په همدې حال کې د دفاع وزارت ویان وایي هغه څه چې دې وزارت ته ډېر اهمیت لري د امنیتي مسؤلیت لیږد دی او دا وزارت لا هم د اوسه د امنیتي مسؤلیت د لیږد دریم پړاو لپاره تیاری نیسي. همیشه جنبه های سیاسی هم در درون ناتو به خاطر هم گسترده شدن حضور در از لحاظ تعداد کشورها هم مهمه، اما آنچه که مربوط به ما میشه خب مهمترین اولویت ما مسئله انتقال مسئولیت که در جریان مرحله دوم قرار داریم و برای مرحله سوم هم حتی پلانگذاری میکنیم که چی وقت مراحل مختلفی آغاز شد در سال آینده. د ګرجستان په وینا ټاکل شوې ده د دې هیواد سرتیری تر راتلونکې یوې میاشتې د افغانستان په سوهیل کې ځای پر ځای شي. دا لومړی ځل دی چې ګرجستان د ناټو په چوکاټ کې افغانستان ته سرتیری استوي.
که د ملا محمد عمر نوم له تور لیست څخه ایستل کیږي نو په هیواد کې دې د ټولو طالبانو نومونه له تور لیست څخه ویستل شي. له قانونه د ملاتړ ایتلاف رئیس او په ولسي جرګه کې د ننګرهار ولایت استازی دغه څرګندونې نن په ننګرهار ولایت کې وکړې. نوموړي همدارنګه د شپې لخوا د بهرنۍ ځواکونو د عملیاتو په بندېدو هم ټینګار وکړ. نن سهار د جلال آباد ښار په شیرزي لوبغالي کې په ولسي جرګه کې د قانون څخه د ملاتړ د ایتلاف مشر یو شمېر غړو د ننګرهار ولایت د بیلابیلو ولسوالیو له قومي سپینګیرو او ځوانانو سره ګډه غونډه وکړه. د قانون څخه د ملاتړ د ایتلاف مشر په ولسي جرګه کې د ننګرهار ولایت د خلکو استازی حاجي عبدالظاهر قدیر له بهرنیانو څخه وغوښتل چې خپل سر عملیات دې ودروي او په هیواد کې د میشتو طالبانو نومونه دې هم له توره لیسته وباسي. عجبه خبره ده چې ملا صاحب محمد عمر د تور لیست څخه وځي، مګر زما ملا اوس هم شپې په کور کې نشي چې ته طالب یې. دا کم قانون دی؟ موږ په دې خوشحاله یو، موږ د سولې طرفداران یو. باید یو دم د سولې نوم خپور شي او ټول د تور لیست نه وویستل شي، کنه ټول د سپین لیسته ورکړي. فرق دې په دې بخش کې بیا نه کوي. د یادونې وړ ده چې په ولسي جرګه کې د قانون څخه د ملاتړ د ایتلاف د رامنځته کېدو وروسته دا لومړی ځل دی چې یو شمېر غړي یو ولایت ته سفر کوي او د قومي سپینګیرو سره نېغ په نېغه خبرې کوي. یو خصوصي بریتانوي امنیتي شرکت په ناقانونه توګه د وسلو د لیږد په تور وتړل شو. د کورنیو چارو وزارت وایي دوو بریتانوي وګړو چې د خپلو دوو افغان همکارانو په همکاري شاوخوا 30 میله وسلې له اسنادو پرته لیږدولې نیول شوي دي. بلخوا د کابل د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو د څېړنې مدیر د سړي تښتونکو له منګولو څخه د یوه سوداګر د خوشي کېدو خبر ورکوي. د کورنۍ چارو وزارت وایي د پنجشنبې په ورځ په یو خبري غونډه کې رسنیو ته وویل دوه برېټانیان او دوه افغانان چې د سه شنبې په ورځ له 30 میله وسلو سره د کابل د نهمې امنیتي حوزې لخوا نیول شوي د برېټانیا د ګارد ورلد یو خصوصي امنیتي شرکت کارمندان دي. پولیس دریافت که غیر قانونی بود و ای اسلحه که شماره های مسلسل نداره و اینا نتوانستن که هیچ نوع اسناد را بر پلیس کابل رایه بکنن، لذا یک جرم پنداشته میشه، قاچاق مواد، قاچاق اسلحه است و بعد از تکمیل شدن این دوسیه ای افراد به سرولی محترم تسلیم شد. اگر دیمیتی شرکت لا ترلل که دو هم خبر رو کنی بر اساس هدایت وزیر امور داخل کشور که مسئول اول این کمپانی را اظهار بکنه و تا تمام حسابات حکومت افغانستان از این کمپانی تصفیه شود و کمپانی حق نخواهد داشت که من بعد به فعالیت خود ادامه بده. په همدې حال کې د کابل د امنیه قمندانې د جنایي جرمونو د څېړنې رئیس د هغه سوداګر له خوشي کېدو هم خبر ورکوي چې څو ورځې وړاندې د څلورو سړي تښتونکو لخوا د پنجشنبې په ورځ د اتمې امنیتي حوزې په سیمه کې تښتول شوي وو چې د پولیسو او سړي تښتونکو ترمنځ له نیم ساعت جګړې وروسته دا سوداګر بیرته خوشي شو. فعلا ما آوردیمش دیگه، متاسفانه که ما نتانستیم ایره بکشیم که از این آیه اینا را از بین ببریم، که از این آیه ما بسیار متاسف هستیم، لیکن به خطابچه دیگه میگیم که هر کس که خطاب کنه بالاخره یا کشته میشه یا اینمی ترتیب باید پلیس کابل دستگیر میشه. داخل تایی ما تراواغ استنه سر بندیم نور ما ایچ شیم ندیلی دیلی حال تایی سکور دا بود لنما لس بلتنه و تریسی بس پلیس راوا رسیده. د کابل د امنیه قمندانې د جنایي جرمونو د څېړنې رئیس وایي چې سړي تښتونکو دا سوداګر د نوي کارتې په سیمه کې په یو کور کې پټ کړی و. هغه وایي چې د دغو سړي تښتونکو له ډلې څخه دوه یې د پولیسو لخوا ونیول شوه. په هلمند ولایت کې د ښوونځیو زده کوونکي د کتابونو د نشتوالي له امله له ستونزو سره مخ دي. دغه زده کوونکي په داسې حال کې چې د کتابونو د نشتون خبره کوي له ښوونیز کال څخه پوره 4.5 میاشتې تېرې دي، خو تر اوسه د ښوونې او روزنې مسؤلینو د زده کوونکو دغه ستونزه نه ده واره کړې. د پوهنې د ریاست مسؤلین هم د زده کوونکو ستونزه پر ځای بولي او وایي چې د کتابونو او درسي توکو ستونزه د هیواد په کچه ده. نور حال زموږ د همکار بریالي رحمي په دې راپور کې. د هلمند ولایت د مرکز لشرګه او ولسوالۍ زده کوونکي وایي چې د ښوونیز کال د پیل څخه تر دې دمه پوره 4.5 میاشتې تیریږي، خو لا د ښوونې او روزنې چارواکي په دې نه دي توانېدلي چې زده کوونکو ته درسي توکي برابر کړي، چې له دې امله د دوی درسي بهیر نیمګړی او د زده کړې کچه یې ټیټه شوې ده. درسونه مو شته، درسي بهیر مو ښه دی،
دار د کتابو مشکل دی داوس په کتابونه موږ نه لرو وزارت څخه موږ دا غوښتنه ده چې دغه کتابونه پر وخت دلته را رسوي څو چې شاګردان د دې څخه استفاده وکړي کتابونه مو پوره نه دي تر اوسه دغه چاره نیمه امتحانونه ورسېدل او موږ هم زیات کتابونه نه لرو کتابونه مو لشتي په دې ولایت کې د پوهنې رئیس محمد نسیم صافی هم د زده کوونکو د کتابونو او درسي توکو ستونزه په ځای بولي او وایي چې دوی ډېرې هلې ځلې کړي چې دغه ستونزه هواره کړي دی د سرسیرو منطقو په هغه باندې دا خپل پروګرام جوړ کړی دی او زموږ خواهش هم دا دی چې د ګرمسیرو منطقو په هغه باندې جوړ کړي په موسم باندې جوړ کړي تر څو اوس رښتیا هم زموږ تقریبا په 15 د جوزا کې تعلیمي کال ختمېږي نوموړی همداراز وایي چې د پنجشنبه په ورځ د هلمند د مرکز او ولسوالیو په ټولو ښوونځیو کې له زرګونو نارینه او ښځینه زده کوونکو څخه د ازموینې لړۍ پیل شوه د ده په خبره چې په هلمند کې د تیرو کلونو په پرتله د پرانیستو ښوونځیو او زده کوونکو شمیره زیاته شوې او اوس مهال د درسي توکو د کموالي تر څنګ د ښوونکو د کموالي او تشکیل ستونزه هم لري بریالی رحیمي تلو نیوز هلمند